استاد سره پنجاب نمبر گاډي دی هغه به خپل نوم ته انلاین څنګه راړو، د ایکسایز دفتر نه به فزیکل ویریفیکیشن په اسانه طریقه څنګه کوو، بایومیټرک او پیس پیسې څنګه جمع کوو، نو مکمل معلومات په دې ویډیو کې. پنجاب نمبر گاڑی ټرانسفر چې دی په دوه طریقو باندې کیږي. اولنې په اپ باندې هم کیږي او ورسره دوه ویب سایټ هم موجود دی. اپ چې دی هغه ePay پنجاب په نوم باندې دی، دا غي کم اپ چې دی دا یو دی. کو پرس کا تاسو په ویب سایټ کوئ نو دا هغه ePay.government.pk دی. نو زه دا اوس په ویب سایټ باندې کوم. اول ټول نه مخکې په دې کې خپل اکاونټ جوړ کړئ، خپل موبایل نمبر، نوم لیکئ، شناختی کارت نمبر لیکئ، ایمیل، پاسورډ او بیا دوباره پاسورډ ورکړئ. تاسو ته یو OTP راشي، خپل OTP ویریفای کړئ نو تاسو اکاونټ په جوړ شي. تاسو اکاونټ چې کله جوړ شي نو دا غینه بعد خپل موبایل نمبر ورکړئ، تاسو ته به دوباره OTP راشي نو خپل اکاونټ ته لاګین شئ. تاسو ته مین انټرفیس په لو شي. نو په دې کې تاسو ته ګوره په دې لیفټ سایډ کې مختلف اپشن ورکړي دي. د هوم نه لاندې وګورئ ایکسایز اینڈ ټیکسیشن ډپارټمنټ لیکل دي، نو تاسو په دې باندې کلیک وکړئ. د دې نه بیا وګورئ لاندې دویم نمبر اپشن ټرانسفر اف موټر ویکل، نو بیا په دې باندې کلیک وکړئ. تاسو کله په دې باندې کلیک وکړئ نو تاسو ته ټایپ ویکل نمبر هیر، نو په دې کې تاسو د خپل گاډي نمبر ولیکئ. په نمبر کې کو پرس کا ډیش وغیرہ نو هغه په کې لیکئ، ځکه بیا به دا غینه بغیر تاسو نمبر نه راخلي. تاسو کله په سرچ باندې کلیک وکړئ نو تاسو ته د گاډي مکمل ډیټیل تاسو ته راواخلي. دا غینه بعد چې دینه په پروسیډ باندې کلیک وکړئ، دا غینه بعد تاسو ته دا یو نوټیفیکیشن راغی، دا پړو کوي. د دینه بعد په اوکې باندې کلیک وکړئ. دینه بعد وګورئ تاسو ته بایرز ډیټیل راغی، په دې کې تاسو ته وای ډیسټریکټ سلیکټ کړئ. نو په دې کې به تاسو خپل نږدې ډیسټریکټ سلیکټ کوئ. نږدې ډیسټریکټ مطلب دا دی د پنجاب نږدې ډیسټریکټ، تاسو به د KPK ډیسټریکټ په دې کې نه راخلي. دا کم ټرانزیکشن چې کیږي نو دا به هم د دغه دفتر نه پروسس کیږي. نو تاسو ته چې د پنجاب کم نږدې ډیسټریکټ دی نو هغه سلیکټ کړئ. هغه د دې لپاره چې تاسو په گاډي بیا فزیکل ویریفیکیشن له دفتر ته بوزئ. تاسو چې کله ډیسټریکټ سلیکټ کړئ نو دا غینه بعد چې څوک گاډي اخلي په خپل نوم کول څوک غواړي نو دا غو د شناختی کارت نمبر لاندې ولیکئ. دا غینه بعد چې تاسو ته دا یو نوی مینیو کې لو شي نو نیم ولیکئ خپل. دا غینه بعد فادر نیم ولیکئ، موبایل نمبر ولیکئ، ایمرجنسي نمبر ولیکئ، بیا پرمننت ایډریس ولیکئ. پرمننت ایډریس چې دی هغه تاسو په سمارټ کارت به هم اق ایډریس پرنٹ کیږي. دا غینه بعد چې دی لاندې پریزنٹ یا میلینګ ایډریس دی، نو میلینګ ایډریس ته دی لپاره کو پرز که تاسو بلځ کې دا کارت بلځ تر غوښتل غواړئ تاسو میلینګ ایډریس هغه واچوئ نو تاسو ته به کارت الته میلاو شي. نو پرمننت ایډریس په تاسو په کارت پرنٹ کیږي او میلینګ چې دی تاسو ته به کارت پاغه پته باندې راځي. ما ول خپل محله ولیکه، دا غینه بعد می ویلیج ولیکو، دا غینه بعد می صوبه سلیکټ، دا غینه بعد ډیسټریکټ او تحصیل می سلیکټ کو، بیا اخر کې پوسټل کوډ می سلیکټ کو. دا چې کله سلیکټ شو دا غینه بعد چې دی نو زما پتم دا او زه خپل کارډم دی په تر وخت غواړم نو زما سیم زبو ما په غیبان کلیک وکړو. دا غینه بعد چې دی نو لاندې راشه په نیکسټ باندې کلیک وکړئ. د لاندې وګورئ رینډم رجسټریشن نمبر لیکل دی. نو کو پرس که تاسو په اوله پیره باندې گاډي خپل نوم تر اړوئ تاسو ته به دا یو نوی نمبر الاټ کیږي، اب تاسو نوی نمبر کو پرس که تاسو د خپل مرزي نمبر غستل غواړئ نو هغه په اکشن کې تاسو غستې هم شي. دا چې کله تاسو لاندې سکرول کړئ نو دا غینه بعد وګورئ اپلوډ ویکل ایمیجز، نو دته بوس مونږه دا گاډي تصویران اپلوډ کوو. نو د فرنٹ سایډ تصویر په کم باندې نمبر پلیټ لګیدلی ټوټل تصویر، دا غینه بعد چې د بیک سایډ تصویر او ورسره بیا د چیسس تصویر زو هغه اپلوډ کوم. تاسو ګوره په دې طریقه وته اپلوډ کولی تصویران ما اپلوډ کړو، اپلوډډ سکسسفلی پر راغی. د دې کې یو خیال وکړئ چې یو تصویر د 1 MB نه سیوانی. دا غینه بعد چې د په ټیک مارک باندې کلیک وکړئ، دا غینه بعد چې د کیلکولیټ پیس باندې کلیک وکړئ. نو تاسو ګوره تاسو ته د گاډي نمبر او ټرانسفر پیس څونه پیس ته دا غي ټوټل ډیټیل رالل، د کارت د رجسټریشن پیس او تاسو د ایډیشنل رجسټریشن مارک پیس تاسو کم نوی نمبر الاټ کیږي او د نمبر پلیټ چارجز 15 روپۍ. نو ټوټل ډیټیل تاسو ته رالل. د دې نه بعد چې تاسو په جنریټ چالان باندې کلیک وکړئ. تاسو کله په جنریټ چالان باندې کلیک وکړئ نو تاسو ته ګوره د PSID نمبر راغی دلته. نو تاسو دا ځان سره کاپی کولی شئ، ځان ته واتس اپ ته سند کولی شئ او د دې نه پرنټ هم غستئ شئ. نو دا اوس اونګه په پیټ کو. دا د ایزی پیسې نه د موبایل هر یو اپ نه خپه اسانه باندې پیټ کیږي. زه تاسو ته په ایزی پیسې په طریقه باندې خیمه، زه تاسو ته د ایزی پیسې نه خیمه چې په غی باندې څنګه جمع کیږي. نو اول خپل پیس جمع کړئ، دا غینه بعد چې د مخکې پروسس ته بیا ځو. د ټول نو اول خپل ایزی پیسې اکاونټ ته لاګین شئ. تاسو کله اکاونټ ته لاګین شئ دا غینه لاندې وګورئ CL لیکلې، په CL باندې کلیک وکړئ، بیا لاندې سکرول کړئ نو ګورنمنت پیس لیکلې شوی دی. په دې ګورنمنت پیس باندې کلیک وکړئ. دا غینه بعد چې د دویم نمبر اپشن چې د پنجاب ویکل ټوکن ټیکس نو په دې باندې کلیک وکړئ. تاسو کله په دې باندې کلیک وکړئ نو دغه PSID برا واخلئ او په دې کې به پیسټ کړئ یا پکې ولیکئ. دا نیکسټ کړئ نو په دې طریقه باندې به تاسو خپل پیس جمع کړئ. پیس چې کله تاسو جمع کړئ نو دا غینه بعد دوباره ویب سایټ ته راشئ، ټرانسفر اف موټر ویکل باندې کلیک وکړئ. دا غینه بعد خپل د گاډي نمبر دوباره سرچ کړئ. تاسو کله په سرچ باندې کلیک وکړئ تاسو سره ډیټیل راشي. رجسټریشن نمبر لیکل دی، تاسو ګوره دویم نمبر باندې نیو رجسټریشن نمبر لیکل دی. نو دا بر چې کوم نمبر دی د تاسو زوړ د گاډي نمبر دی اوس تاسو باندې نوې نمبر دقیوي. دا غینه بعد چې د اپلیکیشن ID لیکل دی
نو دا اپلیکیشن آی ډي چې څوک ګاډي اخلي دا اپلیکیشن آی ډي به واخلي. نادره ای سهولت فرنچایز ته به لاړ شي. نادره ای سهولت هغه دی کوم چې په عام دکانونو کې نادره دفتر ته به نه ځئ. نو نادره ای سهولت ته به لاړ شئ. دا آی ډي به ځان سره نوټ کړئ. خپل شناختي کارت به ورله ورکړئ. ستاسو شناختي کارت او ایشو ډیټ. نو ستاسو بایومټریک به وشي. نو تاسو ګورئ اول پیمنټ ویریفاید شو. د هغې نه بعد چې دی نو بایر بایومټریک ویریفاید شو. بیا به په دې طریقه باندې دا سیلر ته ولېږئ. څوک چې ګاډي خرڅوي تاسو چې ګاډي د چا نه اخیستې نو هغو ته به هم دا آی ډي ولېږئ ورسره د ګاډي د چیسس نمبر او د هغو د شناختي کارت نمبر او ایشو ډیټ. نو هغه به پاکستان کې فرض کړي هغه به هلته بایومټریک وکړي. نو دلته به هم دا ګرین شي ستاسو دا سیلر بایومټریک به هم ویریفای شي. په آخره کې بیا د دې نه بعد چې دی نو اپروول دی. اپروول لپاره تاسو چې کوم دفتر سلیکټ کړئ نو دا د اپروول لپاره هلته لاړ شي. تاسو به خپل ګاډی هم هغې دفتر ته بوځئ کوم چې تاسو سلیکټ کړئ. فرض که تاسو راولپنډي سلیکټ کړئ نو تاسو به خپل ګاډی د فزیکل ویریفیکیشن لپاره دفتر ته بوځئ. نو هلته به د هغو د ګاډي نه تصویران واخلي او ستاسو ګاډي چې دی هغه به د هغه ځای نه اپروو شي. نو ستاسو سمارټ کارت چې دی ډیجیټل هغه به په هغه ټایم باندې تاسو ته ایشو شي او کم چې فزیکل کارت دی هغه به تاسو ته تقریبا په یو میاشت کې راشي. کله چې اپلیکیشن دې ځای ته راورسي نو د فاینل اپروول لپاره چې یاره اوس به موږ پنجاب ته ځو او دا به اپروو کوو. نو د ستاسو د سهولت لپاره موږ تاسو ته دا کلیر کولی هم شو ستاسو په بیهاف باندې. تاسو به موږ ته د ګاډي فرنټ سایډ بیک سایډ تصویر راولګئ ورسره د چیسس نمبر. نو ستاسو به دفتر تلو ته ضرورت پکې نه راځي. هغه به دله موږ د دې ځای نه کلیر کوو ډایرکټ. که فرض که څوک خواهشمند نو زما سره په دې وټساپ نمبر باندې رابطه کولی شئ. او که تاسو وایئ چې دا ټوټل پروسس موږ وکړو نو بالکل هغه دله هم کولی شو. تاسو به موږ ته صرف په وټساپ باندې خپل ډیټیل راسینډ کړئ. دا ټوټل پروسس به دله موږ وکړو. پیمنټ هر څه تاسو ځان په خپله جمع کړئ او اے ټو زیډ به دله موږ ټوټل دا کلیر درکوو. د هغې نه بعد چې دا کلیر شي نو تاسو ته به په 24 غنټو کې ډیجیټل کارت راشي. د هغې نه ځان یو پرنټ واخلئ او کم فزیکل کارت چې دی نو تقریبا میاشت نه والا یو نیمه میاشت پورې د پنجاب نه راځي. نو به تاسو چې کم ایډرس سلیکټ کړي تاسو ته به ډیلیور شي. که ستاسو فرض که بیا هم څه تپوس وي نو بالکل په کمنټس کې کولی شئ.